نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خواته یو صحابی راضی نوم سعد دے و یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا تور خلق پا جنت تا دنکی کا بنا دنکی تور خلق پا جنت تا دنکی کا نبا دنکی ولی بنا دنکی اللہ و اللہ رسول تی راضی ہوئی تور خلق پا ہم جنت تا دنکی وی زبا جنت تا دنکی گم کنا دیل رنگ تور وی چتا اللہ اور اللہ رسول باندې ایمان اتبا هم جنت تا دن نکی وی قربان چیز جنت تا دن نکی گم نو پا دنیا کے خلق ماتا دا خور لور رشتہ والے نراکے زچاتا ہم چا پیغام اور ولے گم زما دے تور والا پا وجہ سر زما رشتہ ریجیکٹ کی ما سر رشتہ نک نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اصل خبرہ تیوبا سلام اور تا فرمائی لاش فلانی سڑی تا ورشا اور توی چستا بچے سرا نبی علیہ السلام زمان نکاح کر دے لاڑو پیغام ورکڑو لو آگا خبر قبول اکڑا نبی علیہ السلام پخپلا نکاح و تڑو لو نکاح نبادا نبی علیہ السلام دا تسکور اخراجاتو دے پارا روپے ورکڑے دے لاڑو چس ساز و سامان و اخلما نکاح وشو رخصتی وشوا شب زحاف لا پاتا دا چپدے کے اعلان وشو اے ایمان والو نن بیا دین تا دا قربانی ضرورت تے تاسو راوزے اللہ رسول حکم دے غزا بکی گی جنگ بکی گی ما عزت مند دا تا خوچانو ویلی خپل رضای د خپل رب د خپل رسول پر رضا باندې قربان لاړو ځان له یوه توره واخیستله میدان ته په پټه سره ووتلو شهید شو کله چې الله محبوب صلی الله علیه وآلہ وسلم وکتلو چې د دې پاره تورسارې بیبي په کور کې انتظار کوي هغې ته پته نشته او دی په میدان کې شهید پروت دی نبی پاک صلی الله علیه وآلہ وسلم غیق کے واخستلو لمخنا گرد صفا کوي پسترگو کے اوخ کے دی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ خاندل صحابہ تپوستے اکڑو تپوستے اکڑو قربان ولی خاندے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی مانا ما تلساد نہ حیار آگا پا جنت کے زگور ماچ فرشتو پا جنت کے زگور ماچ جنتی حور اللہ سنو نانی ولائے دے او حوض کوثر خواتا ولار دی اوبس کی نو ما تا حیات راگا ما مختے ہو گرزا ولو